د بڑے نه ته تیرو پورې تقریبا پنن سبا حالات کې چې کوم روډ دی مثال د کوی نه ونه ساته مستاک پورې دا روډ خراب دی نو تقریبا سه درې نیمه غنټې رسیو کدا روډ جوړ شو نو انشاءالله دا بیا ته دوه نیمه غنټو پورې یا دوه غنټو پورې محدوده کیږي دا مزه